السلام عليكم، زي ما النبي ده سأل أو مرتبة تعلق دي مرتان سؤال السيستم سلا ده مونجا يو سيستم سوابع باجا بامخير لك وكرو جو بيش كلوات سيستم ده فده كي كنديان كونسوشيال اسوات كنديان كونسوشيال اسوات شو بيلس منيلي لكي دي لدي أو ده دينا چکم ده ما اوپورت چکم ده دري انوارتر لگولي ده بہترین کار کی لگیا ده او ماشاءالله سره زموږ دا قسمونه کور دی د دې کور ډاونلوډ چې کوم الحمدلله سمه الحمدلله خو چکې یم ما زه وایم چې تاسو راشئ او ما سره دا چې کوم زموږ سیستم لګو انسټال کړی دی د انسټالیشن دا ریویو چې تاسو لګو ته دا زمونږ هغه سیستم دی الحمدلله د کراون چپنۍ کومه نوه چپنۍ چې کوم دی سن ول ایکټ کلاوټ یونټ دی دا مونږ درې یونټ یې لګولې او یو بل سره مونږ پیر نوم دی یو بل سره مونږ دا یونټ پیر نوم کې د دې چې کوم دی د درو وانو آؤټپوټ چې کوم دی په ټول یو دی د دې نه یو سیستم جوړ شو چې موږ کلاوټ د دې نه یو سیستم جوړ شو یوسف استاد مبارک شهان الله دې مو هوستای استاد مبارک دې دې مې باندې را بس دې دې الحمدلله دا دې استاد او دې استاد مهرباني وا او زمون پکې مهنت وا زنا شي دا لوټ ټول چې خدا وغا په دې ټول کور کې دام آندي هغه کده کې دا پکې باندې دام پکې باندې آنچی کې و سب آنچی ها سب آنچی دیکھو گورا دا ټول لوړ دی دا لوڈ ٹول اسٹیپ کا ہاں
دا ټول سټیک ها سٹارټ شو دا ور دا ټول لوډ هر څه د سٹارټ سره کې پکې هم بچرا باندې نو یې څنګه نه ان کی دا ډېر باندې نه باندې دا موږ نه ولا کړو څه هم بچ ان کو स्टार्ट यार दूरा चालू फोन ए दरवाजे राणा पचरे बड़ी फोन बड़ी दिन चालू फोन चल आगा नाम थे जोड़ दावा माशाल्लाह